الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ذكروا لا يذكرون. دي آيات كريمة كي یو قسم زورن هم دا اور دا مشرکین حالم بیان ہے خلاصہ و نچوڑ دا دے چی دویلا کا نصیحت ورکڑے شی پا قرآن باندے ناخلی نصیحت پا قرآن سارا او کلا چیو آیات دا آیات نا مراد نخا یستس نو پاغے پوری دوی ٹوکی کئی ٹوکی تی جوڑی او بیاد آغین علاوہ وقالوا ان هذا الا سحر مبين وبعد غين رستو اذا متنا وكنا ترابا وعظاما زجر ورقي منكرين د قیامت لا نو قران کریم وی بسم الله الرحمن الرحيم وَإِذَا ذُكِّرُوا لَا يَذْكُرُونَ وَإِذَا ذُكِّرُوا أَوْ كَلَّمَ دِيلًا نَسِيَتْ وَرْكْلَشِ فَقُرْآنَ بَانْدِي لَا يَذْكُرُونَ نَخْلِي نَسِيَتْ فَقُرْآنَ سَرَا نَخْلِي نَسِيَتْ فَقُرْآنَ سَرَا أَوْ دَلَسَ وَإِذَا رَأَوْا او کل آنچی اوینی آیاں یو نخا یستسخرونا نو ٹوکی تی جوڑی ستی جوڑی ٹوکی تی جوڑی یو ٹوکا تی جوڑا کی وقالوں او ویدوی انہ آدا ندیدا بیان دادا الا سحر مبین مگر جادو سرگند مگر جادو اخکارا جادو دے صفا جادو دے او زجر ورکی آئید آمیتنا آیا کل آنچی شو منگا ملا وکن آتور آبا او شو منگا خاوری وعید آمان او اڈوکی آئین لمبعوثون آیا منگ با خامخ پورتا کرنشو او دالاسا او آبا اون الاولون او مشران ذا منگا الاولون رنبنی داد دوی خبری دی جواب تے وز گورا پختانہ مطل کی سنگا چی مخ دا سی پڑک سنگا مخ دا سی پڑک قل ورتو آیا نعم آو وانتم داخرون او تاسب آجز آیا اللہ تا تاسب آجز آیا اللہ تا سیدہ جی فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدٌ فَإِذَا هُمْ يَنْظُرُونَ اللہ دا بسنگ کی گیا ادا سلک قبرون خون دیا سبا کم دیکی دیا سبا کم دیکی دیا ادا بسنگ کی گیا داغی جواب فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَتُونَ پس یقیناً دا پورتا کی دل ستاسو دا قبرونونا زَجْرَتُونَ وَاحِدَ شرک یو دین یو شرک تے بس ہر سب خطا فَإِذَا هُمْ يَنْزُرُونَ پس ناسا با دوئی با يَنْزُرُونَ یو خواہ بل خواہ بگوری اگورا يَنْزُرُونِ ہوئے خواہ دا والے دا کتن دی دا پا کمال حیات باندے دلالت کے
اوریدو خو موجزتن موجزت طور باندې یا خر کی عادت وغیرہ مریم کلنا کلا ہوا اوری گا نا عادتن نا خو موجزی پا طور باندې یا دا خر کی عادت چوتا ہوئی دا اگر جدا خبر ہے نو ایز ین ضرون زکا ہوئی چی دا پا کمال حیات باندی دلالت کی نو زکا ایز ہوئی فا اذ آهم ین ضرون پس ناس آبا دویبا یو خواہ بل خواہ با گوری وقالو ابو ایدوی یا ویلنا های افسوس دے منگلارا هادا یو امود دین دادا روز دا قیامتا دادا روز دا قیامت نو اللہ بوئی هادا یوم الفصل دادا روز دا فیصل الذی آغا کنتم چوئی تاسو پدی باندی تو کذب اونا تکذیب کون کی داغا روز دا خواہ او بیا با اللہ اے فرختو تا ویناو کی جمع کا اوبوئی اللہ فرختو تا جمع کئی آغا کسان ظلم چاہوئی ظلم کرے ہوں و ازواجہم او ملگری ددوئی و ازواجہم اے دا جمع دا زوج دا او زوج وے لے کی نفس ملگری تا ہوں جوڑے تا نفس جوڑا جوڑا دا ملگری ہم راضی نو دا و ازواجہم ما سمانا اکڑا ملگری ددوئی اے دا غا شرک آغا ملگری داغا بدعاتو آغا اے داغا کفر آغا سیدہ جی یا بلا مانو کا و ازواجہم او بیبیان ایددوی چکمی کافر بھی مشرک بھی گا نا باز دا سی مشرکو چی داغوی خزی چوی آغا دیندار بھی مسلمانان بھی سچا دا سی کافرو چی خزی بالکل سچا مسلمانان لکا فرعون تو گورا خزی تو لو گورا نو ایزی و ازواجہم او بیبیانی ددوی کمی چی کمی کافر و مشرکی و ما کانو یعبدونا او آغا معبودان باطلا چی وودوی عبادت کون کی داغین من دون اللہ بغیر دا اللہنا فادوام پسراوان قیدوی الى صراط الجیم پترف دلار جہنم تھا فادوہم پسراوان قیدوی یا نیخ کئی دوی پا طرف دلاری دا جہنم تا واس کسوک دا اعتراضو کی تیرا پدی کی خدا سی نیکان بندگانو مشتا چی دا غوی عبادت شوے دے اگر چی دا غوی پا خواخ نہ دے شوے ایدہ شانتی انبیاء ہم شتا لکا عیسیٰ علیہ السلام عزیر علیہ السلام ایدہ شانتی بازی ملائک ہم شتا نو آیا غوی بوم روانی منگوی دا غی جواب سورت انبیاء کے تیر شوے دے کنا 101 کے ستانہ ایر چو بیا ستانہ ایر چو جواب دا غی پا سورت انبیاء آیات لمبر 101 کے تیر شوے دے چی دا چی کم نیکان دی انبیاء دی دا بتینا لری کڑیشی زکر چی کددوی عبادت شوے ہمو نو ددوی پا خواخ نو دا آغا دی چی دا غوی عبادت دا غوی پا خوخ باندی شویو پا مرزی باندی شویو نو زکایزی ہوئی فہد اوما پس راوان کئی دوئی الہ سراط الجیم پا طرف دلار اید جانم تا ادرو ایدوئی یو مانا سا دا ادرو ایدوئی یا دویم امانا حسار کئی دوئی انہم یقیناً ددوینا تپوس کولیشی او دا تپوس اے دا توبیخ دیکھا اے بیا با اللہ دا فرشتوں پا ذریعہ دوی تو ہوئی مالکم صدی تانسولا لا تنافرون چی دا یوبل امداد نکوائی صدی تانسولا دنیا کی غبتہ سو ویوبل بانے سرونہ دا گا کولا وز یودم مالکم صدی تانسولا چی مدد نکوائی دا یوبل بل ہم الیوم بلکہ دوی ننر ازا مستسلمون زان اسپارن کی دی وز علماء پا دی خب ہوئی گی چی مالکم کی اے خطاب دے حاضر تکا نا او بل ہم اليوم اے مستسلمون کی خبر بوتلا غیب تا خبر غیب تا بوتلا سمجھ سا دا
مقصد دا الله څخه فرښتي موجود دي کنه. اے الله بدوتی مالکم لا تناصرون، څه دی وې تاسو له چې مدد نه کوئ د یو بل؟ بیا به الله فرښتې ګوري کنه څنګه چللې، ځان سپاري کنه اوس وګوره دوی ته. نو دې ته ویل وي واقبل بعضهم على بعض متوجب اشي بعض ادوي بعضو تا، یعنی کشران مشران ہوتا، يتسالون تپوسن اب کوي د یو بلنا. تاپ سورۃ المؤمنون کی ویلو چې لا يتسالون د یو بلنا به تپوس نشي کوله، او ایزوی يتسالون تپوسن اب کوي د یو بلنا دا ولی الکا. وای په سورۃ المؤمنون کی خبره د نفخه اولا نه رستوا، او ایز خبره د نفخه ثانیه نه رستو دا. اغه خبره د رومبنیش پیلای وا، او دا خبره د اې د دویمش پیلای نه رستو دا وای. سیدا جی مؤمنون کی چلا یتسالون دے کنا اغه نفخه اولا خبره دا، او ایز چی یتسالون دے دا د نفخه ثانیه نه رستو خبره دا. نفخه اولا نه رستو تپوس یو بل نه بنی شي کول، ہاں نفخه ثانیه نه رستو یتسالون دی کی ستاروس خونیشته وای. قالوا ابوئ کشران مشران ہوتا انکم یقینا تاسو کنتم ویہا تعتوننا چرات لیب آمنگتا عن الیمین خی طرفنا، لفظی معنی سیدہ جی. او کنا بل انداز کئی قالو ابوئی کشران مشرانو تا انکم کنتم یقیناً ویتاسو چرات لیب آمنگتا عن الیمین دیر پزور او شور باندی، دیر پزور او شور پا دب دب باندی سیدہ جی. یا بل مانو کا عن الیمین اے خی طرف نا، نو یا ساتا ایزی دخی طرف نا مراس دے اے لطرف دا دین نا، لطرف دا دین نا. نو مانو کا قالو ابوئی دوئی انکم کنتم یقینا ویتاسو جرات لیب آمنتا عن الیمین لطرف دا دین نا، یعنی تاسو بزمن دا دین پا ترمیس کی رکاوٹ جوڑے دے، تاسو بزمن گا او دا دین پا ترمیس کی رکاوٹ جوڑے دے. آیا عن الیمین اشارہ دا قوت تا و طاقت تا، زکا چی پا دی خلاص کی دا چپ لاس نا سیوا طاقت تے، زور پا کی سیوا دے، نو آگا طاقت او زور تا اشارہ دا. قالو ابو ایدوئی انکم کنتم یقینا ویت آسو چرات لیب آمنتا عن الیمین پزور او طاقت باندین، فزور و طاقت باندی مشران بہت زوئی. قالو ابوئی مشران بل لم تکونو مؤمن اینا بلکہ نوئی تاسو پخپل مومنان، علاقہ منگ سلے بدنامہ کوئی پخپل نوئی اس منگ دوئی، او بیا بورت مشران ہوئی وما کان لنا او نو امنگ لرا علیکم پتاسو باندی من سلطان سزور بل کنتم بلکہ ویتاسو قوم انتعین یو قوم سرکشا. وی پخپلا او اس منگ خراب ہوئی، پخپلا مدا سے کولا دا سے کولا اس منگ پکی دا کھا ہوئی زمانا او جگڑا شورو دا وسا. او بیا بوتوی فحق علینا پس ثابت شو پا منگ باندی قول ربنا وینا دا عذاب دا رب زمنگا ان لذائقون یقینا منگا خامخا سکن کی او دا عذاب، اسی سمن کی خبر حشوی دا سی. او بیا بوتا مشران رسوی بی فا اغوئینا کم پس گمرا کڑوئی من تانسو، ولی وی انا کننا یقینا وومنگا غاوین پخپل گمرا. تاسو با منگ لرات لی منگو پخپل خطارا وانو، تاسو با زمان خوال را لیزا منگ را وان کلی وزمانگ نوالی گیلہ کوای فا انہم پک
فإنهم پس یقیناً دوی یوم اذن پا دغ آرواز فی العذاب پا عذاب کی مشترکون شرک بوی زمنگ شیخ بمانا کلا کولو وی گڑ وڈ با پراتی یا مشترکون اے شرکی دن کی بھئی زکا چی عمل یو شانتا دے نو سزائے ہم یو شانتا دا انا قد آلکا یقینا دارنگی کارک اومنگا بالمجرمین مجرمانو سارا مجرمانو دغا انجامینو انہم کانو یقینا دوی وہ اذا قیلا کلب آنچ اویل انشو دویتا لا الہ الا اللہ نو دوی بسا کولا یستکبرونا جان بے گھٹ گانا ایزا مانا انور سے دلے نرازیا انور سے پیساب نہ پی گیا ایو تو ہی دیا ایو تو ننم دا بازی ننجوڑا دا خبر کئی گا نا دا بازی ننجوڑا کوئی ویدولا خالی دا قرآن نا بغیر نور سنور سی الک نو دا چی منگ سویو نو دا خو منگ قرآن لیو تالا ہر سرازی خو قرآن نرازی نو سخیر منگ چی دا سمر علوم چی ویو کنا نو دا منگ دا قرآن و دا حدیث لپاره ویو نو چی اغا نرازی نو کار سشو اللہ دی رحمو کی ننجوڑا ننجوڑا ہی نو زان لگو بانا گوری کنا نور زنور دی بس ویارا وی دا سہن ورکوٹ ہے دی ویالا کا چل دل نرازی ورکوٹ مرکوٹ بریدہ ویا نو زکائی دے ہوئی انہم کانوہ اذا کئیلا لہم کلچیں اویل انشین دویتا لا الہ نشتہ دے حاجت سر تکولو والا نشتہ دے الہ اللہ بغیر دیو اللہ نا یستکبرون زان غڑگنی اللہ ابیا سے ہوئی ویقولون وید آئن لت آرین کو آیا منگ پریگید آلیہاتینا مددگاران زمنگا یا آلیہا زمنگا یا عبادت دا آلیہا زمنگا لشاعر مجنون دا وجئی دا وجئی دا وینا دا یو شاعر مجنون دا لیونینا دا جو دیر تاو دا وجئی نوی خواہ لیکن سنگا چی یو مولا حق کا مسئلہ بیان کی گا نا یو کلی تلار شی لاکی تلار شی خلق ہو سی یو مولا را گلے یو مولا دینو حالانکہ مخا مغبوتو لاری خواہتا مولا دینو اپا منگ بانی دینو رانی اپا منگ داو رانی نو دوی مووی اے لی شاعر مجنون دا وجی دا وینا دا یو شاعر نا دا وجی دا وینا دا یو لیونی نا آلیہ تینا منگ عبادت دا اقبل دا آلیہ پریدو دا سی بدبخت ہو خواہ دا سی بدبخت تو سوچو گا چی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تا شاعر ویلی مجنون ویلی نو زماستا سا حیثیت تھی یا ساتا حق چی بیانے دا خبری دی ستڑلی دی کتوائی چیارا حق میں ہم بیان کرے او چارا پسی خبری ہم نکولے دا نکی گی دا نکی گی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا لیجی مبارکنا ستا لیجب خیستہ نہیں دا غا دا انداز مبارکنا ستا انداز خیستہ کی دے نشی دا غا دا علمنا ستا علم سوا کی دے نشی خلقو آغا نا دے پریخے شاعر و مجنون کذاب ورتویل لی نو تسایا زسایا پوئی پئی صاحب نو زکائی زی ہوئی بل جاء بالحق بل اضراف لبارا نا نا دا سی ندا شاعر ندے لیوانے ندے جاء بالحق رات لکڑی دی پا حق باندے وصدق المرسلین او تصدیق کڑے دے دا انبیاء سنے بھی مسئلہ نا بیانی اک مسئلہ بیانی چکم زڑو انبیاء بیانا کڑے وا مسئلہ دا توحید انکم یقین انتاسو خام خاص کن کی دازاب دردنا کی وما تجزونا او سر
عذابا ندر کولی شی تاسو تا الا ما کنتم مگر دا آغا اعمالو کنتم تعملون چی تاسو با کولا الا عباد اللہ استثناء منقطع کا لیکن عباد اللہ او دیتا ہوئی بشارت اب یا پا دیکی چکم خبری دا حرو نو انشاءاللہ اغیل دا سی سپیکر نا خد چارجنگ والا سپیکر پکار دے نو اغیل انشاءاللہ سبا کو کہ اللہ تا منظور سبا خورشا چھوٹی دا انشاءاللہ جمعے پرس اللہ رب العزت تی زمان دا درس دا پا خوال دربار کی قبول و منظور کی بالخصوص زمان دا مورو پلال لپارا زمان دا نیانی کنو لپارا زمان دا تمام اساتذہ کرام لپارا زمان دا تمام شیوخ لپارا دا تمام اہل حق علماء لپارا طلباء لپارا طالبات لپارا ستاس لپارا زمان دا پارا زمان دا اہل ویال دا پارا دا وڑو لپارا اللہ رب العزت ذریعہ دا نجات ذریعہ دا خلاصہ ذریعہ دا بخانے وغرزے او چې څومره مسلمانان د دنیا نه رخصت شوی دي الله یې د ټولو بخنو کی او چې څومره بیمار دي الله دې ټولو له شفای کامل ورکی بیا خاص کر زمنګ د درس دا مرګره دي د دوی کور والا بیمار دوی لپاره دعا وکړي چې الله دې له شفای کامل ورکی دغه شانتي زمنګ مرګرو کې هم دې روروم دې ډاکټر صابر دا وی معشومه بیمار دا وی لپاره دعا وکړي چې الله دې له شفای کامل صحت کامل ورکی دغه شانتي زمنګ یو عالم دی مولانا شفیق الرحمن صاحب د غړی والا هغه بیمار دی هغه لپاره دعا وکړي چې الله دې له شفای کامل صحت کامل ورکی نور چې څومره علما دي طلبا دي قرا دي حافظان دي یا زمنګ عوام الناس رونه دي یا زمنګ خويندې دي الله دې ټول له شفای کامل او صحت کامل ورکی او چې څومره پریشان دي الله دې ټول پریشانی په خوشحالو بدل کی او چې څومره بیا اولاد دي الله دې ټول جوړې د اولاد نعمت نډک کی چا چې نارینه اولاد نشتا اللہ دا ٹولو جولے دا نارینا اولاد دا نعمت نڈک گی او چکم اولاد والا دی اللہ دی دا غوی اولاد سر زمنگ دا اولادنا اللہ دی اخبال پا دین کی قبول کی اللہ دی اخبال دین سپایان جوڑ کی اللہ دی اخبال پیغمبر صحیح عاشقان جوڑ کی اللہ دی اخبال مور و پلار صحیح فرمان بردار تابدار خدمتگار جوڑ کی اللہ دی منگ ٹول اخبال پا دین کی قبول و منظور کی اللہ دی منگ دا ٹولو گناہونا معاف کی اللہ دی منگ دا ٹولو ټولو خاتمه په ایمان باندې نصیب کی او خاص کر په وخت په ځن قدم دا خیسته کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله الله زمون په جواب باندې جاری او ساری وساتی واخر دعوانا الحمدللہ.